راځئ نن زموږ تاسو دویمه ویډیو ده یا دویم لیکچر دی. په دې کې زه تاسو ته څلور داسې اي آی ټول نومونه اخلم چې دا زه مخې ته ایکسپلور کوم په نورو ویډیوګانو کې تاسو ته طریقه درښیم چې دا څلور فری اف کاست دي. تاسو کولی شئ چې مفت یې استفاده کوئ او دې باندې زیات کارونه ځان د خاطره کولی شئ. نو دا څلور ټولز چې موږ تاسو سره دي، اولنی ټول یې موږ تاسو سره چې دی دا د ګوګل کروم ایکسټینشن دی. دې ته ویل کېږي یوټیوب سمري ټول چیټ جی پی ټي. دا اولنی سره چې دا به موږ تاسو ګورو. دې کې څه کوي؟ دې کې موږ تاسو کولی شو چې وګورو چې څنګه موږ تاسو دغه ټول څه کوي. دا ټول داسې کوي چې کله تاسو یو یوټیوب ویډیو راخلئ او هغه غواړئ چې خپل ځان د خاطره کنټینټس جوړوئ او یوټیوب چینل غواړئ چې وچلوئ، د هغې د خاطره دغه ویډیو راخلئ، خپل په چیټ جی پی ټي کې اچوئ او چیټ جی پی ټي چې کوم کله ورکړله هغې ته لیکئ 15 دې بولټ پوینټس ماته راوکاږه او زما د دې بولټس پوینټس پکار دي. هغه به مسلسل ترتیبوار سره تاسو ته د هغې بولټس پوینټس راوکاږي، د هغې خلاصه به راوکاږي، د هغې سمري. دا موږ تاسو سره یو ټول شو او دا ټول تاسو په دې طریقې باندې استفاده کولی شئ. بله موږ تاسو سره دی رن وی. په دې کې موږ تاسو څه کوو؟ موږ تاسو خپل عکس ورکوو. عکس چې کوم کله ورکړو د هغې نه موږ تاسو کولی شو چې ویډیوز جوړه کړو او ویډیو جوړولی شو ورباندې. دا زموږ بل دغه دی. عکس جوړوئ، ویډیوز جوړوئ، هر څه چې غواړئ جوړ کړئ. په دې باندې تاسو کولی شئ چې د ویډیو د خاطره که تاسو غواړئ چې خپل مخ نه ښیوئ او بدون د مخه غواړئ چې خپل کنټینټس جوړ کړئ او یوټیوب چینل د خاطره، فیسبوک د خاطره، ټیک ټاک د خاطره، هر څه د خاطره تاسو همدغه ټول استفاده کولی شئ او په دې ټول باندې تاسو ځان د خاطره مکمل ویډیوز جوړولی شئ. دا ټولز به موږ تاسو ګورو چې څنګه تاسو د کې ویډیو خپل ځان د خاطره جوړولی شئ. دې کې به تاسو ته بله طریقه دا درښیم چې کله موږ تاسو دې ته پرومپټس ورکوو او پرومپټ په طریقې باندې کولی شو خپل ځان د خاطره بزنس آیډیا سټپ په سټپ راوکاږو ورکې. داسې دقیقه چې کومه سټریټجي موږ فالو کوو خپل بزنس ته رشد ورکولی شو، کومه سټریټجي فالو کوو که لاست کې رواني پروفیټ خواته لاړ شو، کومه سټریټجي فالو کوو چې کم کارونه باید وکړو. دا مکمل چارت په شکل به درته راوکاږي. هر تاسو ته به درښیي چې کال کې د میاشتې څومره پروفیټ کوئ، څومره لاست کوئ. د دې د خاطره مهمه خبره دا ده، ګوره چې پرومپټ ایزه نه کې، د پرومپټ لیکل ایزه نه کې، تاسو ونه لیکئ ورته، هغې وخته پورې تاسو د دې نه هېڅ هم نشئ حاصلولی. پرومپټ داسې معنا ورکوي تاسو لکه یو شخص ته ووایئ چې ماته دغه کار وکړه. که تاسو هغې ته صحیح ونه ووایئ، هغه کار تاسو هغه کس نه کوي. فکر وکړئ که تاسو خپل زوی ته یا لور ته یا ورور ته هر چا ته چې یو رهنمایي کوئ یا ورته ووایئ چې یو ګیلاس اوبه راکړه، هغې ته صحیح ونه ووایئ نو هغه به تاسو ته هغه کار وکړي. بالکل هغه یې نشي کولی. بالکل دا خو روباټ دی، دا خو دا څه دی؟ دا اي آی ده، دا کمپیوټرز کې داخل پروت دی. دې ته ته کمنډ ورکوې، ستا په نظر باندې چې تا څه ورله لیکلي همغه تاسو ته جواب کې درکوي. که تاسو دقیق او درسته لیکلي تاسو ته به دقیق او درسته جواب درکوي. مهمه زده کول د پرومپټ دي. که تاسو د دې پرومپټ ونه کوئ، زده یې نه کوئ، هېڅ وخت تاسو نشئ کولی. د دې د خاطره وګورئ پرومپټ انجینیرینګ اوس راوتلی. پرومپټ انجینیرینګ چې چا زده دی هغې دې په لکاو معاش اخلي. ډېر غټ په پرومپټ انجینیرینګ کې معاش اخیستلی شئ. که تاسو صرف یو پرومپټ انجینیرینګ صحیح زده کړئ او پرومپټ لیکنه صحیح زده کړئ، تاسو کولی شئ چې ښه مقدار باندې پیسې واخلئ. بل زه تاسو ته ټول درښیم لویبل. لویبل باندې تاسو کولی شئ چې مکمل یو ویب سایټ سکریچ نه جوړ کړئ. صرف تاسو پرومپټ ورته لیکئ، متن ورته لیکئ، متن په تھرو باندې تاسو ته مکمل یو ویب سایټ جوړئ. هغه ویب سایټ تاسو کولی شئ چې د جیم د خاطره جوړ کړئ. هغه ویب سایټ کولی شئ چې تاسو خپل ځان د خاطره سټور د خاطره آنلاین سټور د خاطره جوړ کړئ. چې څه غواړئ ویب سایټ جوړوئ، اپ جوړوئ، تاسو کولی شئ ځان د خاطره جوړ کړئ، کولی شئ چې خرڅ کړئ. که خرڅول د خاطره جوړوئ، دا ستاسو په مارکیټینګ باندې هم ډیپینډ کوي چې څنګه تاسو دې ته مارکیټینګ کولی شئ. مهمه خبره دا ده مارکیټینګ څه رقم کولی شئ او څنګه کلاینټس نه پیسې اخیستلی شئ. دا تاسو کولی شئ چې په $100 نه نیولې تر $15,000 باندې یو ویب سایټ خرڅ کړئ، یو اپ خرڅ کړئ، چاته جوړ کړئ. خپله کولی شئ چې په بازار کې وګورئ څومره خلک اپ او ویب سایټس جوړوي نن سبا او هغه یو څوک جوړوي، هغه یو چا باندې دا کار کوي. که تاسو غواړئ چې دا زده کړئ، دا ټول ټولز زه تاسو سره درښیم. دا ځان له نه دي، البته زه خپل په ویډیوګانو کې تاسو ته به په آینده کې د 50 نه زیات ټول دي. هغه مهمه 50 ټولز چې کوم یو دي د اي آی، هغه به زه تاسو ته خپل په ویډیوز کې به درښیم او تاسو به ورباندې پوه کوم. دا مکمل کارونه به زه تاسو ته یو دانه خپله کوم او تاسو ته به یې درښیم.